رسول الله صلی الله علیه وسلم با په لاره وی روانو نو که ماشومان به مخې له راغی یا به ناستو هغوی ته به سلام کوو ماشومان ته به باقاعده سلام کوو بلکې احادیثو کې دا هم راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به زنانو ته هم سلام کوو ځکه پیغمبر حق د پلار او د مور نه هم ډېري او یو داسې چې اوس لکه موږ مخې له زنانه راځي او فتنه ترې جوړېږي نو بیا نه وي په کار او چې کله فتنه ترې نه جوړېږي مشره ښځه اکثر دې وطنونو کې هم داسې چېرته مخې له زنانه سلام هم درته کوي ستړي مه شي او ډوډۍ ست هم درته کوي ځکه کې فتنه نه جوړېږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم به وایي باقاعده د نبي صلی الله علیه وسلم طریقه به دا وه چې یو ماشوم به موله راغی خبرې تپوس به یې کوو نبي علیه السلام ورته ودرېده چې یو بوډۍ به ترې تپوس کوه عاجزه یو بوډۍ به وه نبي علیه السلام ورته ودرېده او پوره توجه به یې ورله ورکړله دغه رنګه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په باره کې راځي کیړۍ به یې وایي وشلېدلې سپلۍ او په خپله به یې خپلې کیړۍ جوړولې ستنه تار به یې راواخېسته په خپله به یې ځان له جوړولې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم عاجزي او دغه رنګ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په صفاتو کې دا راځي چې خپلې کپړې به کله دغه شولې دا سیرې شولې هغه به په ستنه باندې ځان له په خپله چې دی ګنډلې دغه رنګه نبي صلی الله علیه وسلم به څاروي لشل چیلۍ به یې لشله کور کې به چیلۍ ولاړه وه هغه به یې په خپله لشله د اوښانو د بیت المال د اوښانو خدمت به نبي علیه السلام په خپله کولو د هغې باقاعده خدمت به یې کولو لکه په دې باندې ورته ځان داسې دغه نه ښکاري چې زه خو پیغمبر یم غټ انسان یم او زه به اوس دا کارونه کوم نه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټول کارونه کړي دي دا د عجز صفات دي د تواضع والا صفات دي دغه رنګ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په باره کې راځي چې ویجالس المساکین د مسکینانو سره د غریبانو خلکو سره مجلس کې کېناست په ځمکه به ورسره کېناسته خبرې اترې به یې ورسره کولې د هغې خبرې به یې اورېدلې او دغه رنګ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په باره کې دا راځي د یتیمانانو د کونډو په حاجتونو کې به منډې ډېرې والې یو زنانه به کونډه وه یتیمانان ماشومان به د هغوی په ضروریاتو کې به منډې والې خدمت به یې وله کوو خلکو له به ترغیب ورکوو چې د دوی ضرورتونه پوره کوي د دوی حاجات پوره کوي دغه رنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم به د یو چا به ورله دعوت وکړو دعوت به یې قبلو اگر که یو ډېر غریب انسان به و انس رضی الله عنه فرمایي زما یو نیا وه او ډېره چې کوم دی یو ضعیفه ښځه وه او یو معمولي طعام نبی علیه السلام له پوخ کو مونږ کړی یو پوزکې وه هغه د ډېر دغه چې استعمال شي کوم څیز ډېر تور شي که خیالي وایي دا پوزکې وایي د ډېر استعمال د لاسه تور شوی یم نبی علیه السلام دپاره پرې مونږ اوبه واچولې صفا را صفا په هغه تور پوزکي را سره نبي علیه السلام وایي کېناست او زما د نیا هغه دعوت یې قبول کړو بوډۍ ښځه وه دومره خوشحاله شوه چې مونږ کره نن نبي کریم صلی الله علیه وسلم راغلی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ښکلي اخلاق مزیدار اخلاقو